السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا مو یو خپل پیج اې ډي زما کلی کوټلی کلان کې لایو رو دې اډې نه واجی صاحب مو سره راځي او شیر دم رز راځي نیازی استاد می دم رالو عثمان زرین اور په پیر ودا یو مومام ده انورم ده او شیخ پرویز هم ده او ایمو یې چې کوم ده السلام علیکم امید امید فرانسې راخستی دی پاده نه ده دا چاړي والی ام ديزان مې راخستی دی چې ته روانې حال غریبي کو نا کور څه په دې ویل ولا تر هغه نه غي ویل ولا خو ما ته تم نه دی او دای نه پاده نه کی څوره دې ته چې تر پیدا جوړم تر پیدا جوړم اوسکار بنوي کنه څنګه اوس ګانه دې په ویډیو کې ځکه چې خلک په توجه کې خلک تاسو دې ویل ولا ته څوک چې دا ویډیو ګوري ویل ولا ته ریکوست وکړي چې دا کور دې مو طرف نه ټول مسافر ته دا وسلام او ټول خدای دې باندې او آباد لري کدي پوری دې کرو دې مو کلی ولا بالکل صحیح دې ټول دې خدای دې باندې لري خوندې مې نه مې بډې شه زلمه ټول دې ټول دې خدای دې باندې لري امين امين او مو طرف نه دا وسلام په مخه شه په خدای دې پرې او ځان خیال ساته ان شاء الله ان شاء الله نه پامه ها حاجی صاحب ته پکې سي دي ماما ته مې دي سوي کنه پکې سي غلا ها دو غما شالې ته مې سي دي کنه سي اي بزور يا بزور السلام عليكم هغه ته سلام دخل شمړه خطه پرې راي يا السلام عليكم وعليكم السلام يا اوس مخکي نو ما وته وشه ريم ريم ابراهيم چاوي اسيلين اسيلين او دا دا چلا دا يا با او تونا دا ماي تو دا کنه ویلی تو نه دا ای تو دا دا او د سترګې دی ویلی خوځه خوځه ورونی دی کو بیا سلام وکا سلام وکا ټول ته سلام هغه بل د دادی سره چا جوړو ریم بودر ته سلام وکا شو بهای به ګوري السلام علیکم ریم بودر ته واو ته دا ریم بلایم ها او ریم بودر ته ته سلام ریم بودر ته ته سلام بیا خبر اصلی خبر خبر عثمان عرف پیر دسی چل دکھنا دے ہویا دی مما دی یو کو سنو لو گوڑے کینا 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 ٹیلیفون چا کینا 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 السلام علیکم جی انا دا بروش گوڑے او کو سنو دی گوڑی گوڑی خوش تازہ دے وسرا ہاں او یو یونٹ قصیدا ہاں کیبل کیبل دی وسرا دا آفرین چا 28 کیبل دی دو کتے شاو وسرا دے پروجیکٹ اگے او پیسے او گٹل دی وسرا کرے دے اخری بمو مانے بو مرغوز فری چا تو مے مرغوز ہاں بس مجھے او تے گھر جو میں میں صاحب ادھر ہاں پنجو بھی کیدا گیا شو تے چا دے خبر خراب ہو سی دا کنا بندہ ہے جس کے پاس اس کے کوئی پیسے تے پگی ہویا لگا دا جب کس نے اس نے ہوٹل لیا ہوا پیلی نو دری بس عثمان دا گوڑے خسته ده نو اجی سے بیج کرے مو بوتا لو کجو لے کتنا شو واسے کلا اس تش موبائل گوشت نی ولے ده آسی لگا ده ابو طلب نے نہ کی کنا او نا واس کو نو مو جو اجی سے بیج کرے مو بو طلب وشی بزا گڈ من نا مرغون دے من لگی اس او دا بو طلب تنا شو چارے غریبے گوڑے ده ورا شیخ سے بگی سو نو بس اونونو اول غاز دوا سلام ټولو مسافر دا او بل میرا یو دوست ہے پیر بدائی اگر موٹر اگست ہے او رجمٹ ہے چکو مدا نو خرچ کڑی دا اچھا نو اگے خوش ہو رہے کہ میں دو با گنڈا کڑی دا اگر گلے چ مرغو میں کرم او گلے چ بوتل در پانی چھا کیا ایسے کوئی ہو سکتا ہے مرغو مرغو میں مخر غریب سڑا ہے خو بوتل رو والا نو جا وچ نو بس اگر چا سلا گیا خبر بولے رجا خبر خلاص کہ نہ نہ پاس بو زرا بے مجا خپل رابطہ کو چیرا د پسمنے ورا روزی نو اسنه چې چوت از یوال خو مرغه مې او دا بوتل شو اسنه چې چو شي خبره دا ټلیفون خو ډیر ستر شو او نو نو ټول مسافر علي زمان نه نروي نه چې شیخ ته سلام وعليكم السلام انکل مې دی چې وعليكم السلام وعليكم السلام نو نو ټول زون ته خل کوي مسافری دا خپل مسافری په خیر کوي او بس کله وطن نه ماغه سي دي خو بس مشتم دوګه او کبه ایمیل کې برونو شړا شنو ایمیل کې برونو او شړا برونو اللہ رحم کی مڑا اللہ سر سے کر بس اللہ دی رحم کی باقی میں طرف اٹوڑو میں تھا مسافر تھا دو سلام ہاں حمید خٹک تے لاہور نہ گوری ہاں الگ
دغه د ټلیفون پر دغه میدو او پر بده مسجد ضرور خبره کومه د ټلیفون غو ډیر ستر شو د سکی سره دا دل تک نه وو کورونم کوا پرشته بیا خبره ما اورا مو خبره اورا ماما او ګل شوړو نه ټلیفون پرشته راغله او خاص اپریټر سره نه ما وکړو د اوسه د نمبر د تا ډیر کم کنه وی خدا د پیسو د پر نه تو د مشران مو خبره اورا خپل د بیزه سم کنه د مشران چې کوم ډیماند تو نه کوي نو هغه خو اجیزه په ایجی ورغومې ده منه ده بل شیخ په کیج بوتل خیر دروري نو ته نو په دې نوستو کې لکه مو باندې چا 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 قدر تسکلی وینو ورغومې څه شهر منه دا ورغومې ډېر غټ شای ده په دې نوستو کسانو کې زړه ته اما یو رما دې ثبوت دي ګوډي اخستې دي ټولو موټر یې اخستې دي او اډی دي او دا اوس کیسه ده مو غریبای ګوډی تا ګوډی ته ور کیمرا ور ولا کو ماشي ور را او دا اوس تکړه دي ماشي کل درما دې پر دې او خاطر دې مو خبر اور مو مو خبري مو خبري جواب برکې ها دینور خو زه زوینم ګورم بلکې ټول کلی وکاتو چې د درې سالور ګوډی بدل کوو یې خستو خارسې پتو چې تا پینټ غوړې پړلې ته ته باندې ته ته نه پجل ته دنه ډیماند ته دنه ډیماند کوي مونږ نه پړلې ها تو پړلې زه ته خبره کوم مونږ نه اس کرے دغه اوس کرے کو پریا مونږ نه بیٹه خدا چا خمو باندې اس کرے خانو جزا پلاور کیوں مکہ دا پا انڈیا کے چیزا کلی تا لاؤ رہا ماں چوار آسی ماں پا بیمار ودا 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 چیزا کلی تا لاؤ گلے تو چیتا چوئے پہلے پا موس کلی دا چیرا اللہ ملما رہا گلے موس کلی تا موس کلی تا موس کلی تا غیتر پہ نیا کلی تو چے ہوئے نو موس نے دن اس کلی ابل پرنی ہوئی چا اوچھل والا تا ویا چوئے نو آغا تش میدان مانے چی خواہ تا پاتا و چیرا اوچھل پاند ہے تو مکو چیرا آرد سکلی ندی خراش دا گوڑی تا دیوی که دا گوڑی دیو شده نو ویدی با ما تا گوڑی و شده دقا گوڑی دی و دی گوڑی پا بورا دی گوڑی پره دوست ما تا راش دی تا بوتلی پا وزکا راشه تا راشه دی پلا راشه دا گوڑی دی دای موی دی ماما عثمان زرین اور پی پیربده ایمان مشهور دی دا دازان تا دا سوزوکی خیبر گوڑی خسته دی کم مدل دی دا کم مدل دی دا یو کام نبیده 89 ماڈل ہے لکہ 89 ایک کم 90 1989 وہ وائٹ کلر ہے وہ سی این جی پہ کیدا موٹر صحیح ہے سی این جی پہ کیدا ہاں نور موٹر صحیح ہے کچھ اس پترا ہے چدا نو الیش بنے خراب تھے زا لوگ پہ انٹرنیٹ کی دو خبر ہوگا یہ غم ہے کلی بارٹ پہ کولا ہزار شاور دا گوڑے پہ کی ور دے ہاں دا کھرا والا دا اورے ٹیر ریم اغا دا گوڑ دے اسلام آباد نمبر دے جنوسی میں پکڑا ہوا دا جنوسی دی خیر اسرا دا گوڑ دے ایمو یہ طرف نور دے ڈیڈی روم براک شاہ خدا ملگری دی دے اور سرا سے گاپ شاپ لگئی میں پدے را گرم کڑے دے گاپ شاپ لگئی میں پدے را گرم کڑے دے بس اوس به موږ اجازهات وغواړو انشاءالله حمید ای چې کینټین پسې بارمان کوي حمید ای چې کینټین پسې بارمان کوي حمید ټیک شو ته چارمان وکړه الو ها بچې اجازات غواړو الله حافظ الله پامان